English to Pashto short sentences. I had a dream. ما یو خوب ولیدو. Last night. پرون شپه. The secret of beauty. د ښکلوالي راز. What's the secret of your beauty? ستا د ښکلوالي څه راز دی؟ A ruthless person. بېرحم انسان. He is a ruthless person. هغه یو بېرحم انسان دی. He is generous. هغه غټ زړهواله انسان دی. He helps the poor. هغه د غریبانو سره مرسته کوي. Around the clock. شپه او ورځ. He studied. هغه پړایي وکړه. Slap him. هغه له سپېړه ورکه. Slap him once more. هغه له یو بله سپېړه ورکه. This is my choice. دا زما خوښه ده. What is your choice? ستا څه خوښه ده؟ A diligent boy. محنتي هلک. He is a diligent boy. هغه یو محنتي هلک دی. Nerveless hands. کمزوري لاسونه. She has nerveless hands. د هغې کمزوري لاسونه دي. The book fell. کتاب ورتاو شو. From her nerveless hands. د هغې د کمزور لاسونو نه. How does he drive? هغه ګاډی څنګه چلی؟ He drives like a lunatic. هغه د یو پاگل په شانتي ګاډی چلی. He is the smartest kid. هغه د ټولو نه هوښیار ماشوم دی. In the school. په مکتب کې. Did you meet him? آیا ته د هغه سره میلاو شوې؟ I met him. زه د هغه سره میلاو شوم. When did you meet him? ته د هغه سره کله میلاو شوې؟ I just met him. زه اوس د هغه سره میلاو شوم. Meet me here. ما سره دلته میلاو شه. Meet me there. ما سره هلته میلاو شه. Have we met? آیا مونږ چرته میلاو شوي یو؟ We met in college. مونږ په کالج کې میلاو شوي یو. We have never met. مونږ چرته نه یو میلاو شوي. We met once. مونږ یو ځل میلاو شوي یو. Let's meet him. ځئ چې د هغه سره میلاو شو. Meet me tonight. نن شپه ما سره میلاو شه. Nice to meet you. په لیدو دې خوشحاله شوم. We will meet later. مونږ به وروستو میلاو شو. You are mine. ته زما یې. I am yours. زه ستا یم. Love is not a game. مینه څه لبه نه ده. Love is blind. مینه ړندۍ. To live with you. ستا سره اوسېدل. To die with you. ستا سره مړه کېدل. I cannot live. زه نشم اوسېدی. Without you. ستا نه بغیر. I dumped him. ما هغه پرېښودو. She lied to me. هغې ماته دروغ ووی. My life is incomplete. زما ژوند نیمګړی دی. You are my everything. ته زما هر څه یې. Love is life. مینه ژوند دی. Where is your book? ستا کتاب کوم ځای دی؟ She hid her book. هغې خپل کتاب پټ کو. Where did she hid her book? هغې خپل کتاب کوم ځای پټ کو.
under her pillow د خپل بالښ لاندې. My love will never end. زما مینه به چرته ختم نشي. For you ستا د پاره. I broke up. ما رشته ماته کړه. With her د هغې سره. Why did you break up? تا ولې رشته ماته کړه. She cheated on me. هغې مالا دوکه راکړه. She is cheated on you. هغه تاله دوکه درکوي. Or she is cheated on you. هغه تا غولي. She is using you. هغه تا استعمالي. She is playing with you. هغه تا لبي. I am tired of you. زه ستانه تنګ شوی یم. Don't be with me. مه اوسه ما سره. With someone else. د بل چا سره. I think of you. زه ستا باره کې سوچ کوم. I always think of you. زه تل ستا باره کې سوچ کوم. You broke my heart. تا زما زړه مات کو. Hardly. په ګرانه سره. We love each other. مونږ د یو بل سره مینه کوو. No one can separate us. مونږ هیڅوک نشي جدا کولی. Where were you? ته کوم ځای وې؟ I was stuck in traffic. زه په ټریفیک کې انهتی وم.